ژوند او زده کړه. روغتیا او ژوند. درنو اوریدونکو السلام علیکم. دا سمین دی مولیدل دی چې دی امیدوارۍ په مرحله کې کم خونه شوی وی جګیدلم و چپرکټ نه جګیدل نه شلم بیرته ولیدلم په امیدوار مایندو کې د کم خونې نه خې ستونزې اویلتونه کوم دی او دی امیدوارۍ په مرحله کې لکم خونې څه ډول مخنیوي کولای شو. ظارف رحیمیم او تاسې د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ. کم خونې و صحی ستونزه ده، د هر سن او جنس انسانان ورسره مخامخ کیدای شي، مګر ډېرې میندې د امیندوارۍ په مرحله کې کم خونه کیږي. د روغتیا نړیوال سازمان د یوه راپور له مخې که په امیندواره میندو کې د وینې اندازه په یوه ډي سي لیتر کې له 11 ګرامو کمه شي نو دا کم خونی ده. خو په امیندواره میندو کې د کم خونۍ نښې او ستونزې کومې دي؟ په دې اړه زموږ همکاره وحیده صابر له څو میندو سره غږېدلې ده. تو اولادونه لري تاسو؟ شپږ اولاده. په کوم ماشوم باندې دي کم خون سوي؟ څه رقم اولاد دي درلود؟ په درې ماشومانو عملیات شوي یم، کم خونه شوي مې ما، او خسته کون حالات مې اوسي، او وجود مې درد کوي، او خپل تنګي راته اوسي، او زما دا وجود مې لکه بوډۍ اوسي. په لاره چې زما ډېره زه ستومانه کېږم، وینه مې چې مینه کړې اوسي دا ځلې چې وه په نهه درجې وه. څه مشکل لرې؟ کم خونی لرم ډیره، بردرې وینه کمیږي، رنګ مې تک زیړ وي، سسته مې پښې کومې شي، ما نوي لاسو کې مې نه و ماشوم ضعیفه وي چې پیدا شي. څو اولادونه لرې؟ زه شپږ اولادونه لرم. په کوم یو باندې په عملداري کې کم خونه شوې وي؟ په اول کې م شوې وم، په دوم کې شو، په درېیم کې شوې. زه داسې شوې وم چې یعنی جګېدلم به چپرکټ نه جګېدلی نه شلم، بېرته به ولیدلم. بیا ډاکترانو وویل چې دا کم خونه دی، همداسې لکې هغه به وي، داسې داغونه به پیدا کېدل مخ باندې. د مخ په پوست لکې یا داغونه پیدا کېدل، خستګي، سستي، بېحالي او د زړه ټکان په امیندواره میندو کې د کمخونۍ نښې دي. د کابل ښار په یوه خصوصي روغتون کې د ولادي او نسایي یا ښځینه ناروغیو متخصصه ډاکټره پښتون جلالزی نظر لري چې د رنګ زیړوالی یا د رنګ الوتل او تغییر په امیندواره میندو کې د کمخونۍ لومړۍ نښه ده. کم وینې میندې اکثرا خاصف یا رنګ پریده لیدل کېږي. دوی اکثرا حکایه کوي چې په ډېر کم کار کې موږ ډېر ستړي کېږو، یا نفس تنګي یا نفس کوتایي راته پیدا کېږي. اندازه د وینې کله چې کمه وي، په دې میندو کې نسي کولی چې مغذي مواد او اکسیجن په سمه توګه دماغ او نور اعضاو د وجود ته ورسیږي. حتی فامیلي مشکلات دوی ته د دوی د تخرشیت په حساب باندې پیدا کېږي. اکثرا دوی د وزن د بایللو څخه حکایه کوي، سرګن سي، د ټټر درد و دوی ته پیدا کېږي، او همچنان دوی کله حمل واخي نظر و نورو بردارو خویندو یا میندو ته دوی زیاتره زړه بدیل لري. دوی حکایه کوي چې هر څونه کاوه توده مې زموږ لاسونه وپښې یخي کمیشتیایي څه حکایه کوي. او د دې عواقب هم مور او هم ماشوم ته خطرناکه دي، چې عواقب یې ویلی سو چې مخکې د زیږون څه یا مخکې د وخته د پلاسنتا بېلېدی دي، یعنی خونریزي ده، کم وزنه ماشومان دي، بې مودې ماشومان دي. همچنان د ولادت په وخت کې کیدای سي چې کم وینې میندې پس د ولادته خونریزي پیدا کړي، و هم مرگ و میر د اطفالو په داخل د بطن د مور کې دي. نور او حتی د مور د مرگ باعث کیدای سي کم خونی. د رنګ زیړوالی او تغییر، زر خسته کېدل، سابندی، د اعصابو خرابوالی، د حوصلې کموالی، ډنګروالی، زړه بدوالی، ګنګسیت، د سینې درد، د اشتیا کموالی، د لاسونو او پښو سوړوالی او د زړه ټکان په امیندواره میندو کې د کمخونۍ نښې دي. که په دې مرحله کې کمخونۍ پرمختګ وکړي، نو د پلاسنتا د څیرې کېدو له وخته وړاندې د ماشوم د تولد او د جنین د سقط یا د مور په ناس کې د ماشوم د ضایع کېدو سبب کېدای شي. خو په امیندواره میندو کې د کمخونۍ اصلي علتونه کوم دي؟ کم خوراکي مو سړی مې بیچاره هغه و دوره کار بار دومره صحیح نه شو کولی، دومره مونږ ته نه شو راوړی چې مونږ صحیح خپل ځان پرې هغه کړی، خوراک سم نه خوره. نوم مې عرفان د لغمانه یم. نه پوهېږم چې ځینې میندې په بارداری کې ویل کم خونه کېږي. اول چې ماشوم مې په نس شي شپږ میاشت پورې سپرا کوم، هېڅ شی نه خورم، خواږه ترخه ډوډۍ قطغ میوه هر څه بدلېږي.
یوش مرکسان د امیندواری په مرحله کې د کمخونی له اصلي علتونو ناخبره دي. یو تعداد نور بیا د اشتیا نشتوالی، استفراق، د کافی او متنوع یا مختلف و خوراکونو نه خوړل په امیندواره میندو کې د کمخونی اصلي علتونه ګڼي. ډاکټره هم د خلکو همدا خبرې تاییدوي او زیاتوي چې د امیندوارۍ په مرحله کې بشپړ او متنوع یا مختلف خوراکونه نه خوړل په میندو کې د کمخونی یو اساسي علت دی. ډیر علتونه لري چې زیاترین یې زموږ په ملک کې تغذیه ده چې په سمه توګه زموږ بارداره میندې یا شیردار میندې سمه تغذیه نه کېږي او یا د تغذیه طریقه یې سمه نه وي. مثلا اکثره زموږ فامیلو کې داسې رایج دي چې وریجې یې پخ کړي، هغه څنګ ته یې کچالو ورسره پخ کړي یا وچه ډوډۍ، دا په خپله ټوله نشایسته یي مواد چې دې څنګ ته داسې کوم خاصه غذا چې باید د اوسپنه ولري هغه نه یي پکې کې. مثلا سربخوده پریزونه دي، دوی د سپریزونه کوي چې هغه باعث د کمخونی کېږي. مثلا د ترکارۍ څه پرهیز کوي یا د غوښې نه پرهیز کوي. ډاکټر مثلا ورته وایي چې د غوا د محصولات نه احتیاط وکړي، مثلا شیدې په سمه توګه جوش کړي، دوی بیا قطعا د هغه څه استفاده نه کوي. اوسنۍ میندې اکثرا متاسفانه وایي په هغه خوړو باندې چې اکثرا بازاري دي یا مثلا یخزده دي یا مصنوعي دي، د هغو څه استفاده کوي یا باسي دي، د هغو غذاو څه دوی استفاده کوي چې دا په خپله مور د کمخونی طرف ته وي. درنو اوریدونکو، تاسو د روغتیا او ژوند خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي او موضوع د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د کمخونی په اړه ده. و هم اوریدل چې په امیندواره میندو کې د کمخونی یو ستر علت د بشپړو او مختلفو خوراکونو نه خوړل دي. مثلا په یو تعداد کورونو کې وریجې او کچالو په یوه وخت کې پخیږي، مګر لبنیات، ترکاري یا سبزی کوم څه ورسره نه وي، یا سبزی او ترکاری د پخولو په وخت کې دومره په غوړو کې سره کوي چې مفید مواد یې سوځيږي. یو شمېر میندو او د کور نورو غړو یې ځینې ټکو ته پام کړی چې د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو له کمخونۍ مخنیوی کړی. زما دو اولادونه دي او زه د عمر دوره کې ډېر کم خوړېدم او د سبزیجاتو مې ډېر استفاده کوله، جګر نه تیلي مې اخته کوله، اوکه کې خرما مې ډېر استفاده کوله، په شودو کې یا چای سره مې خوړله، او د ممیز مې استفاده کوله، بېګاله خوړه مې هغه مې خشته کوله، او سبای مخ د دینه سه چای مې شان کوم هغه مې خوړله. لوبې ښه نتیجه ورکوله. ما نوم حضرت ولی دی چې کله هغه شي هلته کلینیکونه دي، هلته سیاسار استو هغه ګولۍ ورکوي. لکه دا غدی کم خونه په بارا کې کنه، دا ان شاء الله نشته نه دی راغلی. خوراک خو مخو اصلا کې د شپې د خانه دی وریجوي او د ګرمي ترکاری وي، سبزي ور سره وي. د وخت کې خو باید جدي پاملرنه وته کې پلی سیاساري تازه کې مور چې څه خو غذا اخري ماشوم ان شاء الله غا خرازي. او تر اوسه دی مو پامل 50 سره دی غدی غړي دی کورانه، خو ان شاء الله اس تکلیف نه دی راغلی. ار شې مې و مې ډېر خپل پې په دې مې خپل پې دا و مې خپل داړه د ګاندې او ول باري مې ډوډۍ ار شې مې ویډیو خپل دا و مې بیا غستله میاش په میاش دی ډاکټر ته ناتلم وینې مې صحیح و هیڅ مشکل نه خو وسه. یو تعداد کسانو چې په کورونو کې ساده او ارزانه خوړه په داسې ډول تیار کړي وو چې لایوي خوای مصارف کم وي، بل متنوع یا مختلف وي او ډېره ګټه ولري، یعنی دوه ډوله خوراکونه لکه وریج او کچالو چې دواړه پروتین لري یو ځل نو پخه کړي. که دوه ډوله خوړی یو وخت پخول نو یو به سبزیجات یا ویټامین لرونکي، بل به لوبیا غوندې پروتینی خوړه وو. میندو د امیندوارۍ په وخت کې له ترکاریو، سبزیو، حبوباتو او لبنیاتو زیاته استفاده کړې وه. شیدې څښلې وې، خرما یې خوړلې وه، کشمش یا ممیز یې په اوبو کې لانده کړي او خوړلې وو چې دې ټکو ته پام یې تر ډیره د امیندوارۍ په مرحله کې له کمخونۍ خوندي ساتلې وې. ډاکټره جلالزی هم په دې اړه نور معلومات راکوي. اول بری عمل خو اکثرا زموږ په وطن کې د سرایج نه دی چې هغه ډاکټر ته مراجعه وکړي، خو باید چې حتمي مراجعه وکړي. مخکې د دې حمل اخیستو څخه چې ډاکټر صاحبان مخکې د حمل اخیستو نه هغو ته فولیک اسید توصیه کوي چې د مایوب ماشومان په تیره انانسفال اکثرا د فولیک اسید د کموالی سي، چې میندې باید مخکې د حمل اخیستو نه فولیک اسید واخلي. او که هیڅ تکلیف هم یو حمله ښځه ونه لري، باید په جریان د حمل کې حداقل په هر ترایمستر یا هر درو میاشتو کې یو دفعه ډاکټر ته مراجعه وکړي. که مشکل ولري اخو خای نه خوایي، ډاکټر په هر وخت چې دوی غواړي باید مراجعه وکړي او خپل د وینې د کموالي یا پوروالي نه دوی باید اطلاع ولري.
د دې د تغذیه په برخه کې موږ ویلی سو چې د ترکاری بابونه میوانه حبوباتونه په منظم یو توسمقات باندې باید ټولې میندې په تیره بارداره او هغه میندې چې شیدې ورکوي ماشومانو ته دوی باید په منظمه توګه استفاده وکړي. زیاتره ترکاري باید ټوله په صحي طور پاکه پریمینځل سي او پس د هغه څه د هغه څه استفاده وسي. باید دوی پوه سي چې څه رقم په کومه اندازه باید غذا ډېر سره نه سي یا ډېر حرارت ورنه کول سي. مثلا هغه غذاوي چې ویټامین سي لري هغه د حرارت بعد دوی دغه د حرارت ورنه کې مثلا بنجانمی دي کېدای سي د یو ډېر عادي ترکاري نه دوی ډېر ښه مثلا شوروا ترکاري یا شولې ترکاري دا رقم یو غذا ته یا سلاته مثلا کېدای سي د وریجو کچلو په ځای دوی د وریجو سلاتې ته استفاده وکړي. اطمینه ده چې دوی وریجو غوښه خوري. د رنگ الوتل او تغییر د زړه ټکان په کار کې ژر خسته کېدل سابندي زړه تنګوالی د حوصلې کموالی د وزن کموالی ګنګسیت تر سینه لاندې درد استفراق د لاسونو او پښو سوړوالی او د اشتیا خرابوالی د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د کمخونۍ نښې او ستونزې دي. د امیندوارۍ په مرحله کې د میندو د کمخونۍ یو لوی او اساسي علت خوراک ته پام نه کول دي. مثلا وریجې او کچالو زیات خوري مګر ترکاری او سبزی کم خوري یا سبزی په غوړو کې دومره سره کوي چې ویټامینونه او ګټور مواد یې لمنځه ځي. د ډاکټر په وینا کې امیندوار مېند ترکاری پاکې پریمینځي او وخوري سبزیجات د پخولو په وخت کې تر اندازې زیات سره نه کړي سوې ویټامینونه او ګټور مواد لمنځه لاړ نشي. په تکراری شکل یو ډول خوړو نه خوري نو د امیندوارۍ په مرحله کې به تر ډیره لکم خونی بیغمه وي. د امیندوارۍ په مرحله کې تر ولادته پورې حد اقل څلور ځله روغتون او ډاکټر ته تګ مهم دی چې کومه صحي ستونزه ونه لري. بل دا چې فولیک اسید تابلیت یا ګولۍ او نور درمل واخلي او که یې وینه کمه وي بیرته پوره شي. درنو اوریدونکو، د روغتیا او ژوند دا خپرونه زموږ همکار وحید صابر د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه. زموږ دا او نورې ټولې تعلیمي خپرونې په تجلا ټکی ای ایف انټرنیټي پاڼه کې لوستلای او اوریدلای شئ.